دوی دې بچی یو کېر ولایو ته ځای دې نشته دا موکا خو لګښت نه موکا نشته موکا نشته را دې دېشته را دې نشته ان شاء الله انشاء الله پاک یار ټیم یو خلاص لاره دا کنه خلک به تو سره رابطه کوي صحیح نو یو بیا ته یو 331 72 15 256 بس رغه شو کافی دا بیا ته راوې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدر من نن موجود یم ماتم خیل غړی سیدانو توی داوود شاشه او پداشه دا یو کیر دا د کیر چې کیم چشتان دا نصرت شانه میشي او د کیر دغه حالت دی دغه په مخشه برو میشه دا خندا کر پر وته دا او د کیر چې نن کیم صورت حل لګنا اغه توسه جایزه او خستای شي به هر حال ز زړه ټینګاو په ورناوز دا زوی داسې خطرناک ونده ده او به هر حال چې تاسو ته لشکي احوال یې درته وښیم ارسا کیمرامین صاحب بسم الله الرحمن ارسا کیمرامین صاحب ور پرې کېږه شا دغه کیر د اول خدا کمرادو په دغه ځای شچره دی پښتان مختن کو هغه شزینه دغه ځای شه د خندک چکلر پرې وته وی چې لشکي ځنه بد شوی یادی به هر حال بس ستونه دی الله پاک تو شا اس دغه کیر شو دغه د کیر چشتان د نصرت شاه نامې شي تر ساده د لمیش سره او د کیر د چې د میشو تر نه نوتلی د اینه په دغه حالات شه دا چې په دغه کیر شه یو زوی یا داسې زوی نشته دا چې تو یې چې یاره خو دغه داسې په واک زوی ده به هر حال شاجی صاحب څنګه دا وشي بس یې زه ته ډېر مشکور یم چې قیمتي وخت ویستو او روغلوستا او یا کینې چې او مې خو ورسکې سره په تکلیف یې او ته ته مې زحمت درکوو نه خو بهر امتحان نه دي پنسل مې درسي او دا ټوټه پټه ګزاره مې سره کوله خو داسې شوای چې دا راشتای دا دخته د هندک ته بور درې شي که نه مشه کنده شو یې چې کندې نه سره بېدا یې بور درې شي اې دا دوی تم کېري نه دلې مو په لار اې دا دوی تم کېري نه بیا چې په نه کنه او څنګه نه تاسو بلیا بیا سه تم کې نه چیرې ده هم خو بیا او نه راکړا د څه چې سره ای اخو بالکل سره اومې لید او دا دې خبر ده لکه زه لري دا چې دای پیښ شي لته اسه به تام نه شي ای کنده ما خاطر مې وتا په اولې او خو بیا راځي چې بیا ای خو دا څه ده چې په سنا کا چاتیا دا څه کړې کوم دا لکه دی ونګونه د مار خطرې په ګندل هوند دا څه ده ای چې وایي روټي کاپلا مکان خو زه لري دا اس یہ چات والا سے دا کے سے نہ سے چات نہ سے میر مثال وہ بارہ مش پھڑاری نا اوا کہ تا سے سے میر جے کر بند پرو دی او دا بلا کہ تا سے کو نہ سے دا ہو لگا کہ چے بند لئی دا شات ارسا تو پکیر ش نہ رس ایک سکتی کہ سے میں جی دو بچی دی او یو میں کر ولاد لتا سالے دا کسن بلا کہ یہ دو دے بچی یو کر ولایو تو زائد نشتا نہ بچائے میں لگا مر سوال بیاغه نه بعد په موکا خو لګښتنه په موکا نشته موکا نشته را دې دېشته را دې نشته ان شاء الله انشاء الله پاک او کنه بارا د ساسې مخشمه لکه د دې تبا کولا بیا فلاب شو ځکه چې ویلی ملي وی نه او د مشنه د واسمانو ځای ته شه بیا نه بعد سر شي د وې ټوټ ټوټ کارو باسه اسا سره ودارې د هو باسه اس په موکا ته شي کړه اس موکا د ساسې مرګه چې وځل کزا لا په یو څه لري په فادو باندې ښه اې دا څه په ونه دي کاروبار منځ ته موخه خو بهر ال دمره کوشش کاوه نه لوس شیخو سوا ای بالکل نه مخه لګیا شت روشه د کیرولې سره د جګدای شي ای بالکل ښه روشي قدر من دغه نه نه دی کمرادو تر څه شاجی سپ تیار څه دغه کمراشله روشه تر ګولې د لیکشنه نه لیکشنه پوس شنه روشه روشه ګولې تی اکشنه شا کښنی کښنی دا ځکښنی شاباش شا کیرولا دا وی وادو شا سرنګ دا وشي او میژل کا باتروم سیټا پانوشتا او غریبات ماړر دا څه پردې مې ماولی دین کا ځان تا بتر وړ کې په پلاش په ووسی او کلا مان دې رګه تا پتا کلی پی او دا ځکې دا په دښې میډیا چارا کای دا چې بچر سی بل ځای دې میژ دې به نو تا خاطر اړه دا پښه او دا کټا چې دو دا غا خاطر منا دو لکه دی اور خیر کمر نه پر وتی اس نه بیا سره نو وشتا منه ورشنه مې په شیشه چاله کې
و میر بل سو تاریکانو شتا سی مخی ورسته و بچیان دی آقا ما پا دوری دی و دوری واس نشتانه سرنگ پا دوری دی بیموری دی؟ نه زو لکه بیموری پا شراغلا دو دا وجود دی؟ چه بیمانه لکه دوری چه اوکو بی بچیان اختای رو که خورتا پا تینوشه سه ورا پا خارا پا شو سه ورا نمرا شلا شا با هر حال شا دوی بچی می دی پو مکا آقا عمر نواده دی خودیش تره چی که چی که دی مندرسه تا میور دیست که پریگا شد تشکی دی ایوا دو دو ایوا بلا دو ایوا بلا دو ایگه تا با دو تا دوی چی پر پریوی تا بی میز که مزدیگار مشروم تا ماری ایفسی پا خولا بی تا عمر دی پو مر پریوی تا لو و تا با خونگان ور لون دیش لان بیسی وری چی باز ناپچی پر لو چی تکی نا میور کر لو و ایگه بی آقا بیڑ کی اوتار سید لیسی ایگه تا تو با ورسی و میز داشت لارا برا پسانگی شه ماری سر پا خای ما شوم مال سر وقت ولا داشت سرت اپ منوش تاو دالی رزادو هر شای پا پایسته دی سارا داشت که یو بل شای رو روڑی بی داشت منیل که ویڑکی مرکی دکشیر دکانی خپل واس می داشت نشتا چی میز ریزی تاد شای اتار وصل کو داغا ماری و گندان بی پدا بندی سارا موتا کو شا بس ریغش لا شا جی سای بو تو نمبر منبر روشا بر روزا دیو مو تا نمبر یو شا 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 جی سای تو دا سو کا چیز کچا تو سر رابطا کولا جیرے نمبر منبر دشتا اے 0331 7215 256 7215 256 0331 7215 256 بس دا یو نه دا یو سای یو کافی وی کنه خو چې خلاص وی ایغه دا خلاص وی صحیح دی ای ار ټیم یو خلاص لاره دا کنه خلق به تو سر رابطه کوي صحیح دی یو بس 0331 7215 256 بس رغه شو کافی دا بیا تیر راغی صحیح شو دا نمبر دغه سره مونږه غریبات نه یو فون چې نمبر ښه ده کنه او سپتور دې په سی ځاتا فریسي یو فون هو د غریبونه لکه میش دا ورشم به ځکه مې بعد نه وې دوه درکه کا یو درکه نه نه بس یو کافی دا نه یو ورته ولا بس ای زبدا نمبر ان شاء الله صحیح شو مهرباني څه سره خدای دې شو کو چې په دا کې متي وخت مې متارو کو مو هيا کې نه پوسو چانو چې تاسو سي هو بس دا نه ما دا به میش دې مرا غټ خلکو نه خو هغه دای چې کلا کلا مصروفیت داسې وی چې بیا لښکي ورزې پښته بالکل جزاک اللہ خدا میں حشر کا خدا میں کامیاب ہوں مہربانی شکریہ